د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله مهیب وایي موقت حکومت د پرديو مداخلو د دایمي فرصت معنا لري. نوموړي یاد څرګندونې تر هغې وروسته کړې چې تېره ورځ طالبانو د سیاسي دفتر مرستيال ملا عباس ستانکزى ویل چې د سولې لپاره باید اشرف غني له خپلې دندې استعفا وکړي. حمدالله مهیب په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې نور دلته افغانستان کې د پردي اجنډا تطبیق ته د اجرا موقع نه ورکول کېږي. هغه زیاته کړې ده چې اوس مهال افغان ولس د ولسواکۍ پر ارزښت او د نظام پر اهمیت باندې پوه شوي دي. نور دلته د هیڅ پردی ایجنډا تطبیق ته موقع نشته. موقت حکومت د پردیو مداخلو لپاره د دایمي فرصت معنا لري. که طالبانو ولسی بنسټ دینی مشروعیت او کورنۍ تصمیم لرلی، د سولې بین الافغاني مذاکره به یې د وربند پر بنسټ جاري ساتله. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی هم ویلي چې په افغانستان کې د موقت حکومت رامنځته کېدل به د وینو بهېدو لامل وګرځي. غنی د جمعې په ورځ د امریکا د سپن امنیتي بنسټ سره د ویډیو کانفرنس لري په خبرو کې نویو مکلونو ته په اشارې سره ویل چې د موقت حکومتونو طرحه ناکامه ده او دا ډول حکومتونه د کورنیو جګړو او وینو تویدو باعث ګرځېدلی دي. دا په داسې حال کې ده چې طالبان یو مشر عباس ستانکزى ویلي چې د سولې لپاره باید اشرف غنی له خپلې دندې استعفا وکړي. خورګ وایي چې قانون د ولسمشر په اړه پوره وضاحت لري او د ولسمشر دنده دا ده چې بل منتخب ولسمشر ته په سولیز ډول واک انتقال کړي. په افغانستان کې د موقت حکومت په اړه دا څرګندونې داسې مهال کېږي چې روانه میاشت په دوحه کې د سولې بین الافغاني مذاکراتو دویم پړاو پیل شو، خو تر دا مهاله پکې د ښکاره پرمختګ خبره نه لیدل کېږي.